أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زما مسلمانان لرونو تاسو زمون یو درخواست واورئ. هغه درخواست دا دی چې زمونږ بیګا کور ته د شپې په یوه بجه باندې پولیس راله، یو ورسره امبولانس او یو ورسره یا ډاکټر او کار څوک، خو هغه یو وردی ورته ولی وه او راله مونږ ته یې ټلیفون وکړو، ور یې ووهو، مونږ راووتو د خپله کوره. دا خبره راته وکړله چې عبیدالله اورفکران څوک دی؟ هغه ورته ما وتی چې دا زما ورور دی. بیا وی چې ساق ولدي صاحبزاده څوک دی؟ ما ورته دا خبره وکړه چې دا زمونږ خوروی دی. زما خو ګورونو داسې کار دی چې زمونږ په دې کور باندې یو ډېر لوی غم تېر شو. یو مور مړه شوه، بل هم پلار مړ شو، بل د مور غم رانه پلار هېر کړو، د پلار هغه رانه حکومت او عدالت او دې چیز نه هېر کړو. زما خو ګورونو نه مشران نازي، نه څوک زمونږ تلیفون اوري، نه زمونږ چا څوک تلیفون چوتوي، نه زمونږ څوک تپوس کوي. کسان یې د شپې په یوه بجه باندې وړي دي. دلته یې ورته کمیسونه واغوستله، بیا لاړو. یو عجب خان ډاکټر وي څوک دی؟ د هغه کور ته یې مونږ بوتلو، هغه را باندې راوکو او ګاډي ته یې رانه وخېژوله، کمیسونه یې ورته واغوستله. اوس د هغې باوجود مونږ ته هغوی سره ټلیفون باندې رابطه وکړه. هغه وایي چې مونږ یې راویستي په تانه کې، په هسپتال کې، په یوه کمره کې بند کړي وو. هغه کمره چې کمه ده د بار نه راپسې تاله کړې ده. په باتروم څه بندوبست نشته، د اوبو نشته، دی ټالټ پیپر نشته، صابون نشته، تشې متیاجې راغلي دي. د هغه شي په کوله وهلو باندې مونږ نه پوهېږو. اوس حکومت ته، مشرانو ته د ایسي صاحب نمبر هم پیدا کړو، هغه بند دی. د شکیل خان نمبر بند دی، مونږ څه وکړو؟ د جنید خان نمبر زمونږ سره شته دی نه. یو که څوک د ورځې یو ټلیفون کوي، بل ټلیفون کوي، جړا پریاد. ته زمونږ د سارو حالات ته وګوره، لکه د دوی د ګیا ته وګوره. د دوی ګیا نشته، دا ساروه ته لږ ور واړوه. زمونږ د سارو طرف ته تاسو لږ نظر وشئ. مونږ د دې ګیټ نه او د دې ځګي نه مونږ بهر نه شو وتلی. مونږ څه طریقه کار وکړو؟ دلته کې را سره پرون د کور کم خرچ چې کم و، هغه زمونږ په درې ورځو کې په دې غم کې تېر شو. او د هغې نه پس چې کوم دی، زمونږ سره هېڅ قسمه صدقه نشته دی. نه څوک راغلی چې زمونږ نه دا تپوس کړی چې زما چې وروره مسلمانانو، تاسو ته څه مسله ده؟ تاسو ته څه تکلیف دی؟ نه زمونږ نه چا څه تپوس کړی دی، نه رانه دا څوک تپوس کړی چې تاسو انسانان یې، څه به خورئ، څه به څکئ. ډیوټونه څلور واړه طرفونو پسې راپسې تالی دي. یو طرف ته مونږ ته پولیس ولاړ دي، او الان کې مونږ چې د پیګا د لیو والا سره خبره کوله، نو چې مونږ ورته د یوې نه بله فریاد کوو، نو هغوی به مونږ قارېدل به راته. نو مونږ پسې ښځې پسې هم راووتي. مینت یې ورته وکړو چې یاروره دا سړي رانه ماوړی، یاروره مونږ بیا په کوټه کې بند کړو. مونږ به چې تاسو څنګه دوایانې وایي، مونږ به ولاغه ورکړو. او هغوی داسې کار وکړو چې بایي نه. هغوی وایي چې نه، مونږ ستاسو غم راځئ راخیستی، ستاسو غم راخیستی. نو حکومت ته مهرباني وکړي، زمونږ د دې کور خواته دې راشي، زمونږ دې تپوس وکړي چې تاسو ته څه مسله ده او څه تکلیف دی درته. مونږ به ورته د یو مسلمان په حیثیت باندې خو دې راشي که نه، زمونږ خو دې تپوس وکړي. او زمونږ کسان چې کم ناست دي هلته، هغه کسان چې کوم دي، هغوی ته بې انتهایي تکلیف دی. خیر دی، مونږ دې خپل کسان واپس راکړي چې ډاکټري څه اصول دي. مونږ به د هغې مطابق په کور کښې د هغې انتظام کړو. که دوی ولې دلته دوایانې راوړي، خو دوی ولته په کمره کښې بند کړي، دلته دوی په کمره کښې بند کړي. مونږ به ورله دوی دوله چې ډوډۍ ورکوي، زمونږ به ورله پخو دوی دوله چې ډوډۍ ورکوي. که دوی وایي چې نه مونږ ولې سرکاري اړو، سرکاري به وکړو. نو ته هلته ویړو د شپې په یوه بجه دې ویړو. د الله بنده، په تاسو کښې رحم نشته دی؟ ستاسو په زړه کښې سره رحم نه راځي؟ مونږ انسانان نه یو؟ مونږ باندې خو لکه دا خو د یو کافر سره هم داسې کار څوک نه کوي. زمونږ یادې حکومت ته یو درخواست دی، بس مونږ سره نوره بله لار نشته. که مونږ ته په یوه ګنټه کښې، په دوه ګنټې کښې حکومت مشران رانه ده، داسې نه چې مونږ ته صوبیدار راشي. هغه چې خو ځان له د برې ناپې زور دی. مونږ ته که غټ غټ افسران رانه، نو که مونږ خپل بچي علاق کړه، که دا څاروي م وژته، مونږ دې کورونو ته اور ارته. او د دې نه مونږ ته مونږ سره بله لار نشته. دې هر څه ته مونږ اور ارته ختموي، بس زمونږ سره بله لار نشته دی. بسم الله الرحمن الرحیم. اصل کې دا کسان ډېر زیات خفه دي، په دو ډېر زیات غم تېر شوی دی. اصل کې مور یې مړه شوه. دا مور په درېیمه ورځ باندې بابا وفات شو. اوس غم داسې غم دی چې لکه مطلب ده لکه د هغو زما خپل ورور یې پکې وړی دی، زما مامای پکې وړی دی، زمونږ ګاونډي ډاکټر عجب خان هغه پکې وړی دی. دوی چې پرون کله راله، نو مونږ ته وی چې مونږ ولې نه ورکول. مونږ دوی چې هر بایي مونږ په خپل لکې خدمت کوو. کم بوله چې د خ راغلي وو، هغوی دا خبره وکړه چې تاسو مونږ به ولی یو کیلو پی ورکوو د سارې. دوی به مونږ مڼې ورکوو. نه پوټ شته، نه مڼې شته، نه پی شته، هېڅ قسم. هغو ته د بار نه تاله والي. دا غیر مسلمانان دي. تاسو په خپل زړه کښې الله چې ستاسو په کور راشي، لکه دې حکومت ته ځویم چې ستاسو په کور راشي. تاسو به څه کوئ؟ ته په کور کښې خور نه لرې، ته په کور کښې مور نه لرې، ته په کور کښې ښځه نه لرې، ته په کور کښې پلار نه لرې. اخر ته به څه کوې؟ دا خو الله دې مونږ له د زړه صبر راکړي. د الله د طرفه ده داسې هېڅ قسمه
مونږ د ماکسونه نشته د مونږه بیماران وړي دي مونږ نو ټیک ټاک روغ خلک یو نره ته ماکس ته نره ته دستانې شته اخر مونږ څه وکړو زمونږ سروي وږي ته ګینن څلورم ورځ چې ولاړ ډي کنه مریم ممري زمونږ انسانانو ته تکلیف نشته خو د دې خبرې نه ورته تکلیف دی زمونږ رونه دي زمونږ ماماګان دي زمونږ ون دی هغو هلته کې هسې ناستې د بهر نه پسې تادې والي دي کله ورته وایي وس ډاکټر را ځي کله ورته وایي وس ډاکټر را ځي اخر مسلمانۍ په کار ده که نه د حکومت دې په خپل ځان راولي ایسی دی پخپل ځان راولی ډی سی دی پخپل ځان راولی شکیل خان دی پخپل ځان راولی د حکومت دی پخپل ځان راولی پولیس دی پخپل ځان راولی وکیل دی پخپل ځان راولی اخر انسانیت پکار دی یاره انسانیت پتا ځکه د سره نشته د ما دی په خدای قسم کې پچا کې انسانیت نن سوم ورځ دا چا زمونږ د وسه پر دا ته پوښتنه کوي چې تاسو څه خورئ څه څکئ څه چلې اخر زمونږ نه پرون کسان چوت کړه نو وس لکه بیګا په یوه بجا ما ول پخپل کسان ورکړي عجب خان نه پسې زو پخپل تلی ما عجب خان ول ما پخپل د کونه را بار کړی مونږ الحمدلله ټیک ټاک یو زمونږ نه چې کوم کسان دوه چوت کړي دي هغه مریضان دي نو کم از کم چې هغه مریضان دي نو هغه خو بلته تبه و برباد شي که نه مري هغه هم داسې مریضان نه دي ښه ټیک ټاک دي صرف مریضان نه دي په دې کې اصل کې دا صرف د بابا خواله ورغلي دي او خدمت ورکړي دوی مونږ ته خپل ټیسټونه دا ستاسو ټیسټونه ریکارډ دی مونږ لري د پلار هغه دغه راوړي چې دا ستاسو دا خو په مونږ پورې په وچ کلک بالکل یې راپسې دا بالکل ډوک پوک دي دا د سره نه بیماري شته دی نه دا صرف حکومت د خپل شازت دپاره د خپل پروګرام دپاره دا یو ګیم روان دی دوی چې د مونږ ته ورته ووي چې مونږ د خپل مړی ښخوو او مونږ قبر په خپله باندې وکنلو او بیا ورته مونږ ووي چې مونږ اوس اجازت راکړه ګټې مې وړي نو په دې کې څه شو چې دا دوی ووي چې دوی راتلو یو طرف نه وله تصویر وباسه د بل طرف نه وله تصویر وباسه او ښکته وله تصویر وباسه او بره وله تصویر وباسه خو مړی دی لاش دی ایس دی پرې قبر کې کېدی او ګټې پې کېدی خواره پرې واړوئ تا مړی د سهار نه دې شروع کړې ده څلور کسان یې بس هلته راغې دګینه را ولېږله هغوی بهیي په بکس کې بهیي امبولنس هلته ودرولی او راشه د دې دا لاش تر وانه دې قبر ته ورسوه بهیي هغوی پسې نه راتله امبولنس ورې شي بهیي زه یې نه راوړم نو دا خو د انسانیت نښه نه ده خو که مونږ ته داسې یو اجازت راکړه اجازت وو مونږ درنه اجازت غواړو بیا به زمونږ نه خفه کېږئ ځکه چې زمونږ په تاسو لاس نه دی بر زمونږ په خپل ځان لاس بر دی ښه په کولا غوږمن حکومت ته عرض دی چې مونږ نه دي د حکومت مشران چې کم مشران دي شکیل خان دی ایسي صاحب دی جنید خان دی مونږ نه دي هغه په خپله باندې را شي او د هسپتال چې کم مشر دی د ډاکترانو مونږ نه دي هغه په خپله را شي زمونږ نه دي انټرویو والي چې مونږ ورته په خپله باندې یو نه د چا نمبر میلاویږي څه چل وکړو څه وکړو زمونږ دا کسان دي مونږ له خپله مهرباني دي وکړي خپل کسان نه وړي او که اندر پاره په مونږ پسې څوک راله چې ټیسټ ورکوي یا دا وکوي نو زمونږ نه به تمه د خفګان نه کوي ګورې اول به م د هغه سره خپل عمل کړی بیا به وروسته د بل سره خپل عمل کوي بیا به د ځان سره خپل عمل کړی دوی به بیا سره رانیسي بھائی دی چل وکای چې دا ویډیو مخکې ډیر زیات شیر کړئ زمونږ مریضان ته تکلیف دی بھائی هغه مونږ ته بار بار ټلیفون کوي هغه ته تکلیف دی ډیر زیات سړی له تشې مچاځي پیدا شپې په یوه بجې ورغلی دي نن دولس بجې دي هغه تشې مچاځي نشي کولی هغه سره صابون نشته چې هغو لاسونه دي هغو سره ماکس نشته هغو ته دستانې هغو ته هېڅ قسمه سهولت نشته په بلکمره کې ورته باتروم نشته د یو بل نه لرې لرې ناست دي اخر هغو ګناه څه کړې ده څه چل دی که تاسو زمونږ مریضان نه شئ دغه کولی مونږ له زمونږ مریضان راولئ درې واړه زمونږ مریضان دي خپل کورونو ته راولئ مریضان سره ندی ندی دي مونږ له دغه هغه دغه راوړي کنه ریزلت خو دي مونږ راوړي تاسو ریزلت دي کنه خپل سمبال مونږ خپل ریزلت وګورې زمونږ ریزلت صحیح دی که غلط دی دا خو دوی روغ سره مرانیسته بھائی آنا سی چل لیتا تھا چل لے منظور سڑا رانی سم چلے کہ تا سی چل لیتا تھا چل لے دا حکومت د خپل یو پروگرام روان کرے رے بھائی دا مونږ سر نه منور را سر نه بیماری شتنا زما د مور په دې سینه باندې د دراغه د قوی چې بھائی ما ته تکلیف ته او ما سپیټال ته وېسې نو چې ما دا او په دغه ټیم کې مې خپل ارته بوه چې مونږ سپیټال ته کله ویول نه چې بھائی په سپیټال کې ورولو نو هغه وی چې دې ته زړه تکلیف ته نو مونږ ته چې دې لې سی جی په کار چې سی جی ماشين ورولې ماشين خراب دي چې مونږ واپس پور دراوړل خبرابر خو سیټ ساتو بھائی مور ته مې تکلیف و زنا مونږ یو کو ویل ام بل خدونه په برابر حالات کې واده زړه اټاټي چې سپردان موږ واپس رسیدل د زړه اټاټي کوته شو پلار د می ورپسې د خفګان نه موږ پسې ورپسې پلار د اټاټي کو شو نو بای دي شکار چې دې په دانو مر پوری کو چې دا په مرز باندې موږ زمونږ نه خلک په نفرت کړو خلک رانه چې با او کوټي سره ته وګ جام خلک پنا کیږي ټول کله را د بلاک کړه نه نسو دا ته پوس کې چې تاسو په کور کې ماشومان دي دې خراشه بچي دې خراشه دا دا یو یو ماشوم نه دې سره سره وګ انسانیتی زما دي خو دا خپل واړه به مې مشتې دار سم دل دوبې کړي خو دا زمونږه
اصل کې ټول نمخ کې زموږ خاتمه راځي ټول نمخ کې زموږ د مریضانو هغه موږ خپل مریضانو په څیر موږ کوو زموږ د حکومت مرادي زموږ بي سي سيبم نه ده پکا زموږ بي سي سيبم نه ده پکا زموږ بي سي سيبم راځي چې موږ سره دی مهرباني وکړئ دا ویډیو مخ کې شیر کړئ مهرباني وکړئ خپل تاسو په کور کې مور ده پلار ده خور ده ورور ده خورې ده ماما ده دا ویډیو مخ کې شیر کړئ نن به موږ راغلی سبا په تاسو مات لشي دا ویډیو غني شیر کړئ شیر کړئ ډیر مهرباني ډیر عزتمن شي موږ چې کومه خبرې کړې دي دا غي بخنه غواړو او مشر چې سبیلې دي ډیر پټنشن کړي ده د مور لاړه پلارې لاړو وسه رور نشته خورې نشته ډیر پټنشن کړي ده دا خبرې کړې یقین زما پی غواړم والسلام بنده پالو